د چارسدی اجاره کلی د سارو روغونتون کوم چې قریبا 15 دیرش کال مخکې جوړ کړی شوی دی او موجوده وخت کې د کندراتو په مثال دی د کلی د اوسیدونکو وینا ده چې په دې 15 دیرش کال کې مونږ د دې سارو روغونتون خواږه اونلیدل ډاکټران نازی او په دې ماتو ګړو کندراتو کې کینی او بیازی ولی مونږ خپل ساروی چارسدی ته او یا په خبر ته علاج لبوزو د هسپتال حل روان شو څوک دا نه کوي چې دا جوړ کړي ډاکټر دا لیکل نه کوي چې مونږ هسپتال خراب دی سار راځي او لس یا اولس بجې خپله خوښه ده لاړ شي پیش وي او صرف تنخواه اخلي نور دا پروګرام نشته کې نشیره دا هسپتال دا جوړول غواړي چا ته وینا کول غواړي د هغه ځای اوسیدونکي یو بل تن وینا ده چې مونږ ته خو دا پته نه وه چې دلته ویټرنري افسران یعنی د سارو ډاکټران هم راځي یو څوکیدار دی او یو دا ډاکټر دی یاره سور قرآن خوړلې دی چټک هم نه دی کړی پیسې دي لکه بني ادم مونږ نه پیسه دي د بني ادم ډاکټران دغسې پیسه دي ټک هم نه کوي هېڅ هم نه دی کړی پیسې دي او وچ په مچالي خدای د آرام کړي که د 500 روپو به هم راکړي و مونږ له حکومت نه راکوي او دوی چې دي دا خو د امیر صاحب تیار خواره دي تاکم نه ده کړه ولوند حکومت ته د دویم پکې خصات تیریږي د اجاره کلی د اوسیدونکو وینا ده چې صوبایي حکومت ته د دې کندراتو دوباره جوړولو لپاره احکامات جاری کړي غنی مونږ به په چنده جوړ کو د علاقې د ضرورت مطابق د خیبر پختونخوا حکومت 15 دیرش کاله مخکې په دې علاقه کې د سارو هسپتال جوړ کړ کوم چې د وخت ضرورت وو خو د دې ځای اوسیدونکي د خیبر پختونخوا حکومت د وزیر اعلی نه دا مطالبه کوي چې د هسپتال دا حال دی د دوی د پرسانې حال دی تپوس وکړی شي د مشرق ټی وی دپاره محبوب علی چارسدا